بندی ترتیبی قدمی کی اولنی صورت چه دے دا صورتو الفاتحہ دا صورت الفاتحہ دا صورتو نا لکہ دا خبر پکی بار بار ذکر شولا چی بازی ایتونا بازی صورتونا باقی کی دیر علوم ہوئی دیر معانی وی دیر مسائل وی نو داغی دا اظہار دا پارا کل شارع آغا صورت دا نم ورکلی لیکا مثال بطور دا آیتون نمونا من ذکر کرو آیت المداینا آیت الکرسی نو دا سی صورتون ام دیخ نو داغی با دیر نمونای دغسې صورتونو ته به وایي متکثر الاسماء هغه صورتونه چې د هغې نومونه ډېر دي خو دې کې به معقل نه چلېږي دا به هم نقل سره تعلق ساتي یو صورت ته نوم ورکې یا مخکې موږ لکه د قرآن کریم ډېر نومونه دي قرآن خپله ذکر کړي دي تا ته دا اجازت نشته چې ته ورکړه دا قرآن ذکر کړي دا یو څوک ورسره زه ذکر کړم دا اجازت نشته لري دا غزه د الله اسماء او صفات کې دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اسماء او صفات کې دا دا دین دی کنه نو دین کې تا ته د حد نه د تجاوز اجازت نشته لري چې ته خپل ځان نه یو خبره پدې کې وکې نو د صورت چې کوم نمونه دي دا به نقل سره تعلق ساتي عقل سره به تعلق نه ساتي د قران کریم نمونه په دغه طریقه دي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نمونه په دغه طریقه دي د الله پاک اسماء او صفات هي کې خبرشتو ان شاء الله یو باس راشي اخو دي په دغه طریقه نو سوره فاتحه دا د هغه سورته نه چې د ډیر نمونه دي متکثر الاسماء وتوي الفاتحه هو مشهور دي سورة فاتحة تو فاتحة دي وجنوية يفتح به علوم القرآن دو قرآن الكريم دو علوم افتتام دي زنة داخل قرآن شورم دي زنة كي اخو ظاهر دا غير كي اخو شاكي اشتريخ دارين سورة الشفاء او الشافي الكافية شافیہ کافیہ دا ټول داسې نومونه چې د دې معنا واضحه ده سورة المسألة یا تعلیم المسألة داسې ډېر سیب ابن کثیر ذکر کړي دور منصور سیوطی ذکر کړي دي قرطبی ذکر کړي څوک یې سند ذکر کړي څوک یې نه ذکر کړي سو احادیثو کی صراحتن ذکر بھی سو صحابون را نقل بھی بنا پاغ طریقہ چکم تفسیر کی منگو اصول ویلو آگے نو پکے تجاوز نکی دا دی پا نمونو کی یو نم دے سو کی دو ذکر کی سو کی یو ذکر کی ام الكتاب یا ام القرآن نو بیاد آگے په دې معنا کې لږ اشکال دی چې دا ام القرآن یا ام الكتاب ورته ویلي وي دا نور ماته یې اسان دی چې لږ ډېر علم دی حاصل کړي په هغې پوهېږي دغه سورة الصلاة دی حدیث امام مسلم راوړی ابو داود راوړی دغلته مفسرینو رانقل کړی امام دی مقدمه کې رانقل کړی دا مشهور حدیث دی ابو هرره رضی الله عنه
ابتدانا ابو ورزلان هو اغوی رسول الله صلی الله علیه و فرمایل چاچی سوره فاتحه دغه سوره فاتحه الفاتحه پکې مو وی چې دا دغه حدیث کې ذکر دی صحیح حدیث ته امام مسلم راوړ من لم يقرا بفاتحه الكتاب فهي خداج فهي خداج فهي خداج غير تمام دے حدیث رو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی موز کی سور فاتحہ نلولی دا موز زدہ نمگڑ دے دا پورا نہ دے دریزل دا خبرو کرلا نبیہ یو شاگر دو چونکہ دیم فارسی النسل دے اگر شاگر دیم فارسی النسل دے ناغوتوی جی انی اکونو احیانا وراء الامام جیز کل کل امام پسی ولا لیمانو بیل ولم و کنیل ولم نابو رزلان ہو آواتوی اقرأ بها فی نفسک یا فارسی دا زان سرنو لکنا دا فتوہ رکھا حدیث تا سوچ کا ہے فتوہ ورکلا جیتا فتوہ مدللوی دلیل و سر و ذکر کئی چیزا ما فتوہ دارے چیزا زان سر زلکی الولا اولی الولا ما اختلاف دے پکے سو کوئی الولا سو کوئی من ولا نوی ما سر دلیل دارے دلوستلو چی امام پسی بے منو لے دلیل سر دا درہم حدیث چی اثر دیا وی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ عز و جل یہ تو اس حدیث قدسی ہوئی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیے چھے اللہ فرمائی قسمت الصلاة بینی و بین عبدی ولی عبدی ما سأل ندت دا صلاة چھے دے سورت نوم دے دا غموز تینے دے مراد چھے کم تو تموز ہوئے ندی وجنا دیتا سورت الصلاة موئی اس وجہ ہے وجہ ظاہر ہے کہ موس کے دا ار رکعت کی لسلی کی کنا بل صورت تعین نشتہ دے او دا دی صورت تعین اکڑے دے ذکر تو صورت الصلاة ہوئی دا وجہ ظاہر ہے ومنگو یہ تسمیہ دا نمونتی خودل زاننا نکی گی دے وجہ نا دلیل منگ دا حدیث ذکر کو چگور دے حدیث کے دا ہوئی کنا چھ دے تو صورت الصلاة ہوئی اللہ فرمائی قسمت الصلاة بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل سورة فاتحة ما تقسيم کرے دا خپل منز او دا دی بندہ تر منزا او دا بندہ حقوق بگسی دی غدی خوار وقی خلو وازہ کلی دا خضورت من دیکھنا دعا غوالی نیچی سو غوالی دانو تا دا مخکن ہوئی زدہ ستا شوخا ولعبدی ما سأل یہ توی اسرار الفاتحة بعض علماء دیکھیں مستقل تو تفسیر دے سورہ فاتحہ نا پا اسرار دے سورہ فاتحہ باندی دا پکی دے چھوڑنا لوی عظیم راز دے چھتے دے حدیث کے ذکر کر ولی عبدی ما سعال معنی سورہ فاتحہ پا طریقہ باندی چھ دعا غوڑے اللہ مخکن وی تلا غوختم ندوی غوڑا قبلو میں خد دا سی عظیم سورہ دے ذکر موی دے تو تعلیم المسئلہ موی دام دے حدیث کی ذکر دی خو اشارتان تا تا طریقہ خید سوال چید اللہ نے بسوال سنگا کہا تا دے خلاصوں کی دو قسمی کلا مختصر خلاصہ ذکر کی کلا متول ذکر کی تا پا دے حدیث کی مجیدہ کم زیادہ دے حدیث کی دی کنا قسمت الصلاة بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل دا سورة فاتحة لنڈا خلاصة شالاوی سورة فاتحة ما تقسیم کرے دا سو حقوق بک زما دی او سب بک زما دی بندہ دی دا بندہ حقوق سدی آدو آگانی اختن دی او دا مولا مخ کی نور کری دی دا پیاغ اضافہ دا خلاصة کی نئے داخل دا حکم دی خلاصة صرف دا دو جملی دی دا اول کی حقوق اللہ دی اور دویم کی بیا حقوق العباد دی
نو بیا تفصیلی خلاصہ. یقول العبد الحمد لله رب العالمین, دا اس تفصیل کی خان تفصیلی خلاصہ گورا. دا بندہ وی چا الحمد لله رب العالمین, نو اللہ فرمائی حمدنی عبد, زما بندہ زما حمدون بیان کر دا دی حیات خلاصہ دا شو حمدنی عبدی الحمد لله رب العالمین. بیا دی وی الرحمن الرحیم, نو اللہ پاک جواب کی اسنا علی عبدی. بیا وی مجدنی عبدی, دا کم زی کی وی مالک یوم الدین پر مقابلہ کی. نو اللہ فرمائی دا دوڑ جملے بینی و بین عبدی, سبکی زما حقوق تی سبکی دی بندہ حقوق تی او دی حقوق تل کنو بیاوی ولی عبدی ما سعال دین روستو اہدن السرات المستقیم سرات اللذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولی الضالین حذا لعبدی ولی عبدی ما سعال دی سورت خلاصہ پر ایک طریقہ بیان کرا. دا بدی حدیث کے دا ذکر دی دوارا قسم ذکر شو کر ندل تا دا اشکال و عادی سرا تعلق لری خو دلتا کہ استاز و سودائی چا دا ابو حرز الان ہو مخ کی حدیث دلیل کی نے ذکر کی دا ذکر کی دی کہ خدا نہیں دی جنہ امام پسی بفاتھے و خام خواہ ہے دیکھو بدی کیوں نہیں ہے ہمیں تا دا ابو حرز فقہ دا چاغوی دا فاتحہ چھتا نوے دی دمرا خیر نہ محروم ایک دا حدیث ذکر پسی پر دلیل کے روڑے تو فاتحہ نوے دی دمرا خیر نہ محروم شے اللہ پاک مخن بشارت درکی ولی عبدی ما سعال دینا با محروم شے اللہ پاک جوابونا کئی ستاستائینے کئی دینا با محروم شے دا فقہ دا ابو حریرہ زکی ہوتے جواب کی دا حدیث رو اس ویستا خو خدا چنے وے میو آیا خو دیو سر تحزیز امور کو حکم سر سر ہے ترغیب ورکو دی طرف تا چھ فاتحہ وایا خو نو یو خوبا کی دقا مسئلہ ذکر شو دا مقام دا غیر ندے اگر چھ بازی مفسرینو بیا ذکر کرے ابن کثیر وغیرہ چھے فاتحہ ویل شتدے نشترے پموس کے او فقہی مسئلہ تفسیر سرداغی تعلق نشترے خدا دا علماء و شان بھی دلائل و قدر دا بھی پا ذہن کی بھی دا لگ سوچ کا ویدے خبر تخل دیکھا ماتوی دا تقلیدون و دا ڈالبازے وغیر دا زون پرے بھی بس خالص قرآن و سنت پس روان چھے نو دا دی حدیث کے دو سورہ فاتحہ خلاصہ مموئے کم خلاصہ دا زمون پر طرز باندے دا اخو پرون میں تو الحمدللہ دعوالا الرحمن الرحیم رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین دا درے پہ دلائل شو ایاک نعبد و ایاک نستعین نتیجہ شولا اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین دا دا منون کو دا نمنون کو احوال سو آسان کار دے اس سے مشکل پر کی نشتہ دے امتیاز دا دی صورت جامعیت تے جو دائیو جامع صورت تے پا نسبت سر نور صورتوں تا ام دا دغی وجہ ندے تا ام القرآن وی تا ام القرآن ویلو وجم دادا بیا مفسرین مختلف وجوہ بیان کری دی خود در طولنا آسانا و مشہورا و جمدارا چی نور صورت خوی طرف تکا دیکھ صرف دا ایاک نعبد و ایاک نستعین دا اصل چی دی طول قرآن حاصل دی عبداللہ ابن عباس نمرا نکر دی خازن وغیرہ ابن کثیر دی طول تیرا نقل کری
چې د سورې فاتحې سر ایاک نعبد و ایاک نستعین دی، د قران کریم سر چې دی فتح الله مخلصین له الدین دی، رسو سورې زمر کې براشي، هلته حوامیم اټول د دې مسلې تفصیل کوي. دا سر د قران دی کې موجود دی، و جنته ام القران دی، دا مجموعه ده د ټولو مضامینو د قران کریم، توحید دی او خواسم پکې دی، قیامت مالک یوم الدین کې، او انعمت علیهم دیکھ صدق الرسول راغ، وسر صدق القرآن راغ، او غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، دوار ڈلی ذکر شرے، دوار ڈلی خام خام اس کی جنگی گی، نو پا دغی مناسبت پکے زمنن جہاد او انفاق ہم راغ، چاہ پکے دغی طریقے اختیار کرے، چاہ پکے ویلی نا علوم یا با دنیا متعلق ہوئی یا با دا آخرت متعلق ہوئی، او دوالے دل تا ذکر کری دی، انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، دا دنیای احوال دی، او پاس توحید او مالک یوم الدین دا اخروی او دینی احوال دی، چا دا طریقے اختیار کرے دا، چا تفصیل سر ویلے چا اجمال سر ویلے، دغه د ټول نه لنډه وجه وه چې دا جامع دی مضامینو د قرآن ته، او د دغې وجه نه دی ته ام الکتاب وی یا ام القرآن وی، نو چا دا دواړه نومونه یو ګرځولي دي، صرف تعبیر کې فرق دی، حاصل یې یو دی، کتاب نه مراد هم قرآن دی او قرآن خاص هم قرآن دی. بعضی وینا کتاب نہ مراد ٹول کتب منزلہ دی، او قرآن نہ مراد قرآن دی، سور فاتحہ چھ ام القرآن دے، نو دے معنی دارا چھ دا دو ٹول قرآن جمع کون کے دے، ٹول قرآن پدی کے دے، او ام الکتاب معنی دارا چھ دو ٹول کتابون جمع کون کے دے، غیر پارم اصل دے، دا بیا دو نمونه شي، ام الکتاب بزان لشي، ام القرآن بزان لشي. هغه ابن قیم دغه مدارج السالکین کې ویلي چې دا د ټولو کتابونو مجموعه یو سلور کتابونه دي، د دې ټولو مجموعه په دې سلورو کې ده، او بیا د دغه دریو مجموعه تورات زبور انجیل داغی مجموعه قرآن که دا، او دو طول قرآن مجموعه پا سور فاتحه که دا، او بیا پکی داغی ویلی چی اصل که پدی ایا کنه بود و ایا کنستعین که دا، مزید عمر ابن عبدالعزیز نبیا را نقل کری دی چی دا طول قرآن کریم داد دی بسم الله پدی بی که دی، دیو جن عمر ابن عبدالعزیز رحم الله فرمائلو چی دا بی چه دا وڑملی که دا اگدلی که خواه، بسم الله کې دا به په دې مناسبت ودلې چې دا ټول قرآن په دې کې دی، زما معمولی به خونه ده، ځکه دا با للاستعانه ده، نو دا مسله د استعانه چې هغه د توحید روح دی، ځکه خلکو چې شرک جوړ کړ کوم ته جوړ کړی دی، نو با للاستعانه کا ابتدعو اقرأ مستعینا بسم الله الرحمن الرحیم، دا ام الكتاب یا دا ام القرآن کی دلو وجہ پا دغ طریقو باندے دا مفسرینو بیا بیان کرے دا چیزا کدی تا ام الكتاب وی یا ام القرآن وی، دلتا مفسرینو دا اعوذ باللہ متعلق تفسیر کرے دے، اگرچہ دلتا آغا یو آیت قرآنی نده، ورس تو قرآن کریم کے دو قرآن کریم ادب ذکر کئی چھے کل قرآن ولی فستعز باللہ من الشیطان الرجیم، او اتفاق تے دو علماء پا دے باندے
چې دا د قران کریم په آدابو کې دی چې قران ولې اعوذ بالله بوي او چې بل کتاب لولې نو بیا بسم الله وي او آیا جمع شتره او کو نشتره دې کې بیا علماء اختلاف ته و صورت ابتدا ده نو صورت ابتدا کې قاسم بسم الله شتره اته به اختلاف نشتره او کو صورت منځ نه شروع کې بیا به بسم الله وې او کو بنوي نو دغه ځکه به اختلاف کړی دي سو کوئی وایا سو کوئی موایا راضی وغیرہ غزین استدلال کی اقرا باسم ربک الذی خلق دغه معنی کو بسم الله ده کنه نو وایا کو نیو نو میوایا سبا کی مشتری اختلافی مسئلہ ده خو اعوذ باللہ دا اتفاقی دا او چکل تا تا احساس شو چر شیطان را بندی عملو کرلا شیطان میں گڑ وڈ کئی پیریان میں گڑ وڈ کئی نو آغا وقت چا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وے یا اعوذ باللہ السمیل علی من الشیطان الرجیم من حمزی و آغا حدیث کی چرازی یا روز تو قرآن کریم نور کلماتم پا دی نمت بندی تخیی نو هغه بیا د ضرورت په بیان یغی ته دعا المسأله وی اعوذ بالله دا ځنه چې صرف دلته به وای وال تو بیا نه وای قران هغه ځینم ذکر کړی خو دا ضرورت په بنا باندې دلته کو ضرورت محسوس کړو کو نه محسوس کړو دلته به وای دلته عبادت په بنا باندې دا یو فرق بلک ملحوظ کړه قل رب اعوذ بك حتی کی هم دغه معنا او غیب می کثیر به بیا ذکر کی درې زونه قران کریم کې په دغه طریقه باندې دي آداب د دعای کې باغ ذکر کیږي سورې اعراف کې با انت اول ذکر کیږي مې ام زغنک من الشیطان نازول نو هغه وخت بیا فاستعذ بالله نو هغه د ضرورت په بنا شو آیت دعاء المسأله وی او دلته دا د عبادت په بنا باندې دا یو فرق هو لیک ملحوظ کې دعاګانی دا دوه قسمه دي ابو داود وغیرہ دغه روایت راوړي دي او دی فتح المجید والا دا مسله ډیر خیسته وضاحت سره بیان کړی دا چې دا دعاګانی دوه قسمه دي نو دلته دا وګوره دا زنده مثال دی اعوذ بالله دو قرآن لوستلو په ابتدا کې دا تعبدن دا مامور دی باندې امر شوی او دین علاوه بل ځینو کې تا ته احساس وشو به طور د علاج ویل شي دا جمله دعایه ده اصل کې خدا بازی دعاګانی ډیری ضروری وي په دې مناسبت باندې دې د پاره ځان له مستقل جمله یې کړي دا اعوذ بالله دا هم جمله دعایه ده بسم الله جمله دعایه ده استغفر الله جمله دعایه ده او دې له ځان نور کړه دې ته تعوذ وای بسم الله ته تسمیه وای او هغه ته کلمات دې استغفار وای او دې ټولو کې په دغه طریقه دي یو د ډیر خاص اهتمام د وجه نه د ځان جملې د ته جوړې کړې دي چې دا تا ته ډیر ضرورت لري نو نمونه مو له ځان له ورکړي دي او بعض ځینو کې تا حکم کړی چې دا وایا بعض ځینو کې تا ته پرېښي چې ضرورت لري وی وایا چې نه وی مې وایا نو دغه مناسبت باندې دا اعوذ بالله دلته مفسرین را نقل کړو بیا دغه تفسیر هم کړی دی معنی واضح ده او تفسیر ماته قرآن کې وروسته خپل راځي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پنای طلب کوم په الله سره د شیطان رټل شي نه یو پکې ستا فعل شو الله سره ربط شو او د شیطان نه براءت اعلانې خو دا درې پکې غټه خبرې دي نو شیطان دی دشمن دی او الله سره ربط ساته او ته کمزورې دا هر جانب دا هر پیولی چې ګوره بیا تا ته ناشنا ناشنا مسائل روزي خوا. آغا آخر کې و بیا دا دوار و صورت تونشی آغا سل که پدی مضمون کی دیگه نو دلتا دیتا حکم کو
حکمن ثابت تھی تلاوتن نہیں ثابت چعوذ باللہ وایا او پا آخر کے تلاوتن ثابت چھو چعوذ باللہ وایا قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس کنے دا ما اعوذ باللہ دا سبل سے شیخ ہونے دیکھنے چھو مانا دیج در بلا نمانے ابتدا و انتہا پا دعا دا دا قرآن ابتدا پا دعا دا دا قرآن انتہا پا دعا دا دا قرآن ابتدا پا دے دے چھ شیطان دی دشمن دے او دا احداث صفات اللہ ورکلی دی چھ تتزان نشی محفوظ کولے انہوں اللہ سر رابطو کو چھا لیا دا دنمی بچ کے خواہ اللہ زور اور دے او تو کم زور ہے دا توحید پا کی پدی طریقہ بیان کردے ابتدا دا قرآن ہو گورا انتہا دا قرآن ہو گورا دا حاصل دے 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 کلمی نور شیطان دے ورپسی صورت کم دے تقیی چی دا سوک دے ولی رجیم فعیل وزن دے مرجوم دا ولی رٹلی شوے دے او اللہ دا خود سلطہ الحمدللہ کی وائیو بسم اللہ کی وائیو تول قرآن پا دے بائن لگے دلے او اعوذ خزائر دے پنائی طلب کول بسم اللہ الرحمن الرحیم اتفاق دا امت تے اجماع دا چہ دا بسم اللہ دا مستقل آیت تے دا قرآن کریم نا دیکھ اختلاف مشترے بسم اللہ الرحمن الرحیم دا مستقل آیت دے دا قرآن کریم پا آیتونو کی لیکن چھے الحمدللہ رب العالمین دے نوکہ یہ سڑے مطلق بسم اللہ الرحمن الرحیم نے منکر شیدہ بکافر لیا دا اتفاقی خبر دا ادوے مقتاو سے چھوڑتا معلوم ہے سورہ نمل کی دا آیت جز دے وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ آخو دا آیت جز دے واقعہ دا سلیمان علیہ السلام کی براشی ہے نو یو دا آیت جز دے اور سورہ نمل کی راگلے دے دویم مستقل آیت تے دا دو خبری دا اتفاقی دی لیکن چاہ اختلاف نہ دیکھ لے دریم خبرہ چاہ آیت دا دے اور سورت مستقل جز دے او کو نہ دے دیکھ اسے اختلاف تھے من ہم فیصلہ نہیں چکا ہو لے صرف وہ ہو رہے ہیں بعضی علماء رائے دادا چہ دادا ار صورت سر یو جز دے دیکھا دام ظاہر ہے چہ ار صورت چرا گلے دے بسم اللہ و سر نازل شوے دا نو پا دی مناسبت بعضی علماء ویلی دی چہ دا بسم اللہ دا ار صورت پا ابتدا کی چرا گلے دا دادا دی جز دے از دکھا مگا اولوی چہ صورت ابتدا نہ رہنا اعوذ باللہ و بسم اللہ خوبا خواہ مخواہ چاہ خود اغل تشتے ما سوا دو سور توبینا جاگی ابتدا کی نشتہ دے اب حال تراشی ہونی نشتہ دے یو دو وینا مسئلہ و مو ایک کوئی اختلاف نشتہ دے یو دو دی عقیدی چا آیا داد دی سورت جز دے او کنہ دے دے کی بیاد علماء اختلاف کلا دا ثابت ہے چھے دا ارد صورت پہ ابتدا کے دا نازل شوے دا اختلاف پہ کیول راگے اختلاف پہ کی ذکر آگے ہم آگا حدیث تو عثمان عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہم چکم مکالمہ دا پاقی کی دا علت ذکر کرے دے چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نشو محسوس کولے چھے دا یو صورت ختم شو بل شورو شو تردی چھے بسم اللہ بنازل شو نو دغه مناسبت سره بازو داوی چې دا بسم الله د فرق د پار راغلی دا جدای د پارا چې په ابتدا د صورت باندې دلالت وکي نو دی وجه نو دا مستقل آیت نه دی هم هغه آیت بیا را معاد کړی دی په کې دغه سی ویلی دا د دې دریم حکم دے پا دی طریقہ باندی کہ اس مو فیصلہ نہیں شکو لے وائیو کہ وائیو کہ تا اس مشکل دے لیکن نصوص پا تا طریقہ دی وہ
اکثر محدثین رائے داده چه دا جز ده زکر چه راغل ده بس کم حدیث کی چرازی چیر دا ده فاصل دا پار راغل ده نو ٹھیک دا غیو حکمت شو خو بارحال اختلاف پا که پدغت طریقه دا اختلاف با مفزی نی قرآن کریم کی شک تا چیر دا خو پا قرآن کی شک پیدا شکا نا دا قرآن آیت خوده پا دوارو طریقو بانده و آیا دا هر صورت نه جز ده و کنه ده نو دا خو قرآن که شک نه پیدا کهی کنه قرآن نه خو ثابت شده ده خو هر صورت سر جز ده و کنه ده شک خو پدی که ده دا اختلاف دی سور فاتحه کی بیا دیر شدت اختیاری نور و زینو کی اختلاف کئی خو کم ده دلتے ڈیر اختیار کرے چھے دو سور فاتحی جز دے او کن دے ندلت بد آئیو مثلا لگے اختلافی وی دابم ذہن نشین کے خود دے کے ممدہ یاد ساتھ ہے لگو سور فاتحہ دا بسم اللہ کے خمونگ دا غوجہ ہوئے دا الحمدللہ نا تر ولد دوالین پر دا سور فاتحہ دا پہ اتفاق دا امت بائن دے کے چاہے اختلاف نہ دے کرے خو اختلاف پر دے کے دے چھ دا اوم آیت کم زے دے دا پہ چھتا منز کے لگے کرے سو کوئی غیر مغضوب علیم ولد دوالین دا مستقل آیت تے سو کوئی نا بسم اللہ مستقل آیت تے نو دغه پکې یو اختلاف دی خو قرآن کې خو شک نه دی که نه قرآن خو دغه دی که نه قرآن خو مخکې پرنوم وې چې د دغې حروفو چې کوم په دغې معانیو باندې دلالت کوي د هغې نه عبارت دی او خو دی په خپل حال باندې په هغې کې خو څه شک نشته دی اختلاف صرف دې کې راغلی چې دا غونډه نقطه دا دایره چې ورته تاسو وایې دا په کوم ځای کې ده او شته خو نشته دی دا یوازې دې دی که خونه دا د قرآن ټولو آیتونو کې دی نو دلتا که دای شدت اختیار کن و بازوی دا بسم اللہ اول آیت تے او دا نور سور فاتحش پا گئے تو لگی نو لحاظا دے جز شو نو دا دا سور فاتحین جز دے چاپ کتابی نی چاوی نا بسم اللہ حکم دا نور سور تنو غندم دے او دا خپلا وہ آیت تو نوی خو اختلاف دے چوز پا کم زی کن دے و جن آگئی نکلے پا کین دے نو دلتا دا چا چې ارقام د آیتونو لیکلي نو بعضو بالکل دلته آیتونه نه دي لیکلي نورو صورتونو کې لیکي ایک دو تین آیتونو ارقام ورکوي دلته نه ورکوي احتیاط نه کار اصل خبره ده چا بسم الله ته نه دي لیکلی وروستو یې منځ کې آیت نه دي لیکلی ایک دو تین چار پنج نو چې پکې پرېښی دی او آخر کې ست لیکلی دی چا پکې دغه کار کړی چاپ کړه د سره تر ترقیم کړه نه ده دا درې قسمتا سو ګوره قران نو کې نو اتفاق دې دلته د نور صورتونو په مناسبت د دې صورت یو امتیاز داري چې دې تصاب مسانی وای کنه دیم نوم دې ورستو قران دا خپل ذکر کوي قران عظیم هم د دې په اسماء کې ده خدا ورستو قران خپل ذکر کوي نور معنا اخون بس دا خپل سورۃ فاتحہ کې وروستو بیا وضاحت راځي چې یو خو دا بی ده کنه ای دغه تاسو دا جاره ده یو اسم دی یو الله دی بل رحمان بل رحیم دا خلان دی سورۃ فاتحہ کې مرضی او ټول قران ته ډاک دی اسم هغه لیکي ګنوم تا هغه فلسفه او غیره دلته بیا اختلاف کړی چې دا اسم عین مسمى دا او کنا غیر دی سو کوئی عین مسمى دا سو کوئی غیر مسمى دا سو کوئی لا عین ولا غیر باقی کیا غدا فلسفرو منطقیانو خبری دی منگا اللہ دا اللہ رسول پا دینیو مکلف کلی خلی کسین چھ ذات دا اللہ برکات ورکون کے دا سی دا اسمان دی دلتا رسول مسئلہ تبارک ہے کہ برای شکر
کدل ته اسم د الله مراد کې بیا سید او ذات د الله چې هم سما د غیر رات کې بیا سید دوړ سید نو ترکیب غوتا کړي فنونو کې چې کل نه مدرسه کې نو له بسم الله دی شروع کړي او ترو سره رسیدلی نو معنا په دې ته ذکر دی چې دا متعلق وزي شي پورې دی او چې متعلق پس چې پورې شونه مخکې دی کوروسه دا ټولې خبرې دلته کړې دي او هغه ځنه اقرا باسم ربک الذی خلق البته نه معلومیږي چې نه دا اول کا متعلق ماغزن وباسه په تاسو وی اقرا باسم نو تو اقرا باسم الله الرحمن الرحیم پس ماغزن معنا معلومه شو په خپل لکه څنګه چې دا مختلف کلمات دا اعوذ بالله دی قران ذکر کړي احادیثو کې دي دا سید دی بسم الله دی خدا پکې مشهور ده ټولو لکه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دغه مشهور ده نور کلمات مشتل نو دا سید تسمیه کې دی چې دا پکې مشهور ده قران په دې طریقه ذکر کې دا سید پکې نور مشتل سا حدیث کې ګوره سا قران کې ګوره لکه دا اقرا باسم ربک الذی خلق دا بسم الله ده نو دا لاندې فاتحه کې وایو الله رحمان الرحیم دلته بس صرف دغه وای دغه آیتنا چې دا اوله واحده غینا معلومه شوله چې دا بسم الله معنا او متعلق دا څه شی شو او مخکې دی کوروس دی راته پکې هیڅ خپل وجود ویلي خو موږ قران نه معلومه شو دا مخکې دی ار مقام مناسبت سره خپل فعل روباسا دا مقام د لوستلو دی دی وجنه بس اقرا وایا اقرا بسم الله الرحمن الرحیم معنا واضح شوله الحمد لله رب العالمين دلتم یو خدا الف لام دی یو حمد دی لله کم دا یو لام جاره دی او الله دا خدا الله نوم دی او رب العالمین اضافت دی دا الله صفت دی الحمد لله دا دعوه خلاصه کی موږ وی او رب العالمین دا په دلیل دی نو تا حمد وی دا الله ته په دې باندې حامد شي الله محمود شو دا الله صفت دی نو دغه حمدونه چې کوم د الله د شان سره خایي او ته وی ته به حامد د الله په دې باندې دا یو مسلم پکرو ته به کله حامد ګرځي د الله او بیا حدیث کی راضی الحمدللہ دا راس و شکر دے شکر دا ترست و خیچ شکر دا اللہ پا کم طریقہ ادا کی دا عظیم کتاب دے ناشنا کتاب دے نو دے پا دے وجہ پا اول کی روڑی یو حکمت پا کدا دی یو سر پا کدا دی چا اللہ فرمائی وقلیل من عبادی الشکور حدیث کی راضی اللہ پاک ته مدح ډیره محبوب ده او په دې وجه په خپل د خپل ځان حمد کړی دی او مونږ ته حکم کی چې زما حمدونه کاوه او زما شکرونه ادا کاوه رازم دلته دا دی چې دا سورې فاتحه اول راوړله او د سورې فاتحه په اول کې الحمدلله راوړله دا راز او شکر دی نو دیکھی دا تعلیم هم دته درکړ چې دا الله حمدونه چې بیانای نو په دې طریقه بیانو الحمدلله وایه دته کلمه ته شکر وي مکه موږ بعضی کلمې د دعا بعضی کلمې د اذکار دا مشهور دي ایله خپل نمونه ورکړي د اهتمام د وجنه پای کې یو دان دا کلمه ته شکر الحمدلله